زړه نیمه دی ځای د خالی دی، زړه نیمه دی ځای د خالی دی، سم په مرګي دی ځای د خالی دی. او پرون چې ته وې یو غړپ هم نه و، پرون چې ته وې یو غړپ هم نه و، نن چې ساقي دی ځای د خالی دی. او سیند روان ښکته باد روان پورته، غر د ناستي دی ځای د خالی دی. وای څه موسم دی، وای څه هوا ده، های های خالی دی ځای د خالی دی. ستا پام څه دی چې په څه کې ژوندون دی، ستا پام څه دی چې په څه کې ژوندون دی، د ګلونو هاریه کې ژوندون دی. او د صبر د چنرونو وطن ستایا، د صبر د چنرونو وطن ستایا، متنوال دی د خوست زړه کې ژوندون دی. ډېر زبردست. یو څه غزل دی عبید صاحب وایي په وچه للمه ګل کرا ټوکیږي خاورې کیږي، په وچه للمه ګل کرا ټوکیږي خاورې کیږي، مین چې د یو بل ځینې بیلیږي خاورې کیږي. ډېر زبردست. او په دوی کې چې د سر سړی پیدا شي نو بدشاه شي، په دوی کې چې د سر سړی پیدا شي نو بدشاه شي، او په مونږ کې چې د سر سړی لویږي خاورې کیږي. ډېر زبردست. وایي په قام د پښتنو کې محبت دستور دی داسې، منصور غوندې بدار له روانېږي خاورې کیږي. د ښکلو محبت خو په مثال لکه باران وي، او د ښکلو محبت خو په مثال لکه باران وي، په ځمکه که هر څو باران وریږي خاورې کیږي. او نمه مې ستا صبر وفا لیکلې په ورغوي، او نمه مې ستا صبر وفا لیکلې په ورغوي، له سترګو نه مې اوښکې پرې تویږي خاورې کیږي. ډېر زبردست. یو بل غزل هم اورو وفا صاحب؟ یو بل غزل هم دی عبید صاحب. یو د سفر غزل در سره ده چې موږ مسافر یو، او شاید تاسو اکثره اوریدونکي مسافر هم وي. بېشکه د مسافر ملګري ډېره مینه کوي په کمنټونو کې. زما دا غزل د ټولو مسافرو ته ډالۍ وي، موږ مسافر یو او تاسو لیدونکي هم مهرباني زیات مسافر دي. وایي سلګو نیولی وم په شا به مې کتل ملګرو، سلګو نیولی وم په شا به مې کتل ملګرو، او ما چې د کلي خړ کورونه پرېښودل ملګرو، او ما په لومړي ځل د وړې لورکۍ بېلتون ولیدو، ما په لومړي ځل د وړې لورکۍ بېلتون ولیدو، ما په لومړي ځل خله درد وژړل ملګرو، او راته احساس د بېلتنه په هغه وخت کې وشو، راته احساس د بېلتنه په هغه وخت کې وشو چې مې پنډوکي د سفر راټولول ملګرو، او ما دا قیامت په ژوندنه ولید باور مو وشه، ما دا قیامت په ژوندنه ولید باور مو وشه، چې مور لسونه مې رخصت کې رفیدل ملګرو، او څنګه به وبسم له یاده مازدیګر د کلي، او څنګه به وبسم له یاده مازدیګر د کلي، په ټوله لاره به مې دا کره لري بل ملګرو، او اکثر چې زما په سفر راته مور داسې وایي، اکثر چې زما په سفر راته مور داسې وایي، الله دې مل شه ورسېږې تر منزل ملګرو، او بیا لکه پرېوته صبر وفا سفر غېږه کې، بیا لکه پرېوته صبر وفا سفر غېږه کې، بیا یې خیالونو کې راڅارخي غم غزل ملګرو. ډېر زبردست. د یو څو بیتونه دي دا د هم ټولو مسافرو ملګرو ته ډالۍ وي چې وایي ژر راځه چې واړه ملک تیارې تیارې دی، په وطن کې د چا زړه در پسې پرېږدی، اوس که نرمه سیلی راغله ټول به یوسي، اوس که نرمه سیلی راغله ټول به یوسي، د حسینو چم سپېره ایرې ایرې دی، د کوترو قتل عام باندې موړ نه شو، د کوترو قتل عام باندې موړ نه شو، د زړه باز ملا تر اوسه سترګې سرې دی. مننه کول وفا صاحب څخه. عابد صاحب مایک ستا خدمت کې دی، بیا به دلته راشو. عزت الله ملګری چې د ځاځي میدان ولسوالۍ اوسېدونکی دی، ده ته هم ډېره ښه شاعري ورځي، او انشاءالله د دوی غزلونه به هم واورو. زه هم خپل سلام وړاندې کوم ملګرو، ستړي مه شئ، ناستو ملګرو ته، صابر وفا صاحب ته، دا نور ملګري سجاد ستاسو په اجازه معصوم صاحب مننه. څنګه شور ما شور دی واوږې، په شور ما شور کې لیلا ځان،
ځان سینګاروي نښانه یاره وږې په ما د زر شیندلې نه دي واوږې په ما د زر شیندلې نه دي واوږې څنګه شور ما شور دی واوږې چې د چراغ په راڼه غواړې دیدنو نښانه یاره وږې څنګه شور ما شور دی واوږې په شور ما شور کې لیلا ځان سینګاروي نښانه یاره وږې چې مازدیګر پې ښایسته کېږي واوږې چې مازدیګر پې ښایسته کېږي واوږې څنګه شور ما شور دی واوږې هغې جینۍ ته مور منګی نه ورکوي نښانه یاره وږې څنګه شور ما شور دی واوږې په شور ما شور کې لیلا ځان سینګاروي نښانه یاره وږې د دې نه لا وړوکی ښه وم واوږې د دې نه لا وړوکی ښه وم واوږې څنګه شور ما شور دی واوږې د جینکو سره به یوځای ګرځېدمه خانه یاره وږې چې د وخت مطابق دی چې غربت څپېړې راکوي هېڅ مف کول نه کوي غربت څپېړې راکوي قربان غربت څپېړې راکوي هېڅ مف کول نه کوي اغیار خو نه ده چې وکړه مخنیوی په ټوپک اغیار خو نه ده چې وکړه مخنیوی په ټوپک او خدا غربت د سر بابر ده او جامیش کېدلې خدا غربت د سر بابر ده او جامیش کېدلې سنگر کې نه یم چې شمه بریالی په ټوپک چې دا ځواني مرګ ته له اوږو لرې کړه سوال کومه د ځواني مرګ ته له اوږو لرې کړه سوال کومه جار شم دا ځواني مرګ ته له اوږو لرې کړه سوال کومه د لاسه زما ویشته دی سړی په ټوپک جار شم او ما ته ادي ویلې دي خیز بېننګي مه کوه ما ته ادي ویلې دي خیز بېننګي مه کوه راته تړلی د ننګ والا بنګړی په ټوپک او د بې وجدانه موږ پښتون کام کې مین بیلوي دا بې وجدانه موږ پښتون کام کې مین بیلوي ډېرې ترخه اورو لاندې شوي شینخلی په ټوپک او زما غورځنګ زه بیخي بیا ترېنه کرکه راځي جار شم وفا صاحب زما غورځنګ زه بیخي بیا ترېنه کرکه راځي ځکه غیب شوي دي ښایسته ښایسته ځوانۍ په ټوپک غزل دی بیت صاحب وایي ژوند یو نیم وخت لکه زندان سړي ته زور ورکوي ژوند یو نیم وخت لکه زندان سړي ته زور ورکوي نشتون د یاره په ایمان سړي ته زور ورکوي او بدن یې زیږدي که خوسی داسې په لاره درومي بدن یې زیږدي که خوسی داسې په لاره درومي او خوره وری وي زلفان سړي ته زور ورکوي یاره د چا کیسو خبرو ته ډېر پام مه کوه یاره د چا کیسو خبرو ته ډېر پام مه کوه ځینې کسان لکه شیطان سړي ته زور ورکوي او واورې د اورې همیشه کومه خبره نه ده واورې د اورې همیشه کومه خبره نه ده واورې د اورې همیشه کومه خبره نه ده واوره کې لوبې د جانان سړي ته زور ورکوي مسافري که څومره سخته شي بیا هم تېرېږي مسافري که څومره سخته شي بیا هم تېرېږي او هسې د واورې تصویران سړي ته زور ورکوي او ته د صبر وفا بیزار صبر له ژونده بیزار ته د صبر وفا بیزار صبر له ژونده بیزار په خدای چې دا رقم ګزران سړي ته زور ډېر زبردست چې ختیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي هسې په خوله وایم چې ختیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي ستا د خندا
او خوشالو رزیدی ستا د خندا او خوشالو رزیدی ستا د خندا او خوشالو رزیدی ستا د خندا او خوشالو رزیدی غمونه ټول زما په زړه تیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي هسې په خوله وایم چې ښه تیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي کله چې ستا خواږه یادونه راشي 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 هغه وختونه لږ خواږه تیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي هسې په خوله وایم چې ښه تیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي بغیر لتا وختونه نه تیریږي. یو بل لنډ سیلابه غزل ده وایي نصیب د نشولو صنم صبره نصیب د نشولو صنم صبره عمر د تیر شولو په غم صبره او په هر غزل کې لیکي درد د مینې په زړه زخمي شوی سم صبره او علاج د زړه به دې په ګرانه کېږي چودله یې لکه غنم صابر او دا چې د اوښکې ځیله سترګو نه تل خوړله یې د چا ستم صابر او تا چې ترې کډې متونواله بار کړې زه خو هم له دې کلي نه ځم. واو ډېر زبردست ماشاءالله ډېر شاعرانه ماحول دی باران هم شوی دی او د منطقه ډېره سرسبزه منطقه د خپلې منطقه ده. راځئ دا چون زیزی میدان دی د زیزی میدان په افتخار پخوانی فولکلوریکه سندره ده موږ دوستان به یې په ګډه زمزمه کوو. مهرباني خیالي ززی میدانا کوړ کې مړه شي جینکۍ به دې ساتي نه وخیالي خیالي ززی میدانا کوړ کې مړه شي جینکۍ به دې ساتي نه وخیالي و دغو جرافو ګولې مړ کړې وخیالي دغو جرافو ګولې مړ کړې وخیالي خیالي ززی میدانا چې غو جرافو وطن ګل شي وژړما وخیالي خیالي ززی میدانا کوړ کې مړه شي جینکۍ به دې ساتي نه وخیالي د خپل لاسه مې پرې مړ کړې وخیالې د خپل لاسه مې پرې مړ کړې وخیالې خیالي زازي میدانا چې چیغې ګاډې شوې په مخه دې راغلمه وخیالې خیالي زازي میدانا کوړ کې مړه شي جینکۍ به دې ساتي نه وخیالې زما جانان پکې معلوم د وخیالي زما جانان پکې معلوم د وخیالي خیالي زازي میدانا په تور ټوپک پسې دوی تړلې دي نه وخیالي خیالي زازي میدانا کوړ کې مړه شي جینکۍ به دې ساتي نه وخیالي.